لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب ده كار سوى. باندې کوو، بل کبیره ګناه کوم. ده کبیره ګناه هغه ده چې په دنیا کې خدای ورته جزا تعیین کړی او په آخرت کې پکې عذاب ده. تعریف ده، ده کبیره کوم ګناه ته وایي؟ هغه ګناه ده چې په دنیا کې خدای ورته عذاب تعیین کړی یا داسې کړی چې خدای وعید نازل کړی چې دا په آخرت کې سخت جزا لري. مثلا غل لاس قطع کیگی، سوک شراب خوری سل دوری وحل کیگی، مگر دروغ هم کبیره گناه ده. پده که جزا نشته پو دنیا، خب پا آخرت که بیاورته جزا ده وعید ده. سود خوالل هم کبیره گناه ده، دیر لوی کبیره گناه ده. پو دنیا کسی جزا لری؟ ایس شایی نلری؟ ده تا بیا پا آخرت که خدای ترتیبات نیولد. اگه گناه چه مونگ و تاس و پو دنیا که او و جزای پو دنیا که او گورو بیا پا آخرت که جزا نلری. ویا الحدود زواجرن فی الدنیا و غوافرن فی الاخره. اگه گناهان چه پو دنیا که او چه پو دنیا که پک تکلیف گورو جزای گورو بیا پا آخرت که اگه پختنه نشته دیگه نه. زکه چه پو دنیا که دیولی دل. یا اون نفر وجنی. مثلا یا اون نفر وجنی خدای نخواسته. پو دنیا که دا قصاص کیگی دا ملکی. دیم دا گناه پا متعلق. بیا په آخرت کې خدای ورنه پوښتنه نه کوي، وایي ګناه په ګناه خلاص. خو یو نفر سود خوړلی په دنیا کې شی نشته، په آخرت کې هلته پوښتنه نه. دروغ پوښتنه، قمار پوښتنه، دا ټول پوښتنه. دا چې صغیره ګناه بل کوم ګناه ده، د ځوانان دم ټول واورې، د سپین ږیری دم ټول واورې، ځکه چې کله د سپین ږیری د ځوانانه مستي دغه تلیفون کې، دغه کمپیوټر کې چې چټنګ کوي او جلی سره داسې خراب الفاظ استعمالوي، دا صغیره ګناه ده، دا باید ونه کړي. کله چې ورته لاس ورکوي، دا لاس ورکول صغیره ګناه ده، دا کار مه کوئ. ما مست یدا رسول صلی الله علیه وسلم ید المرأت، د رسول صلی الله علیه وسلم لاس ایس وخت د ښځې لاس نه دی نیولی. د رسول صلی الله علیه وسلم پیرو اوسو، ځکه چې د دینه ورو ورو ولې د صغیره نه ځان وساتو، چې ورو ورو بیا کبیره ته ځو. نن چې چټنګ هم ورسره وکړه، سبا بیا ورسره قول هم ورکړه، بل سبا بیا ورسره چیرې وعدې کوو، بل سبا بیا رستورانت ته ځو، بل سبا بیا ورسره سم سینما ته ځو، بل سبا به اتاقو ته روان. نظرت فابتسام فسلام فکلام فوعد فلقا، عرب شاعر وایي. وایي اول ورته ګوري نظرت، بیا سلام اچوي، فکلامون بیا خبرې کوي ورسره پس له سلام نه، بیا وعده کوي، بیا ملاقاتونه کوي. نو خدای د دینه وسات. ورو ورو انسان ځي څه شی ته ځي؟ لوی ګناه ته ځي، کبیره ته ځي. دا صغیره شو، دا صغایر ولې ممنوع ده په شریعت کې؟ ځکه چې صغایر ممنوع ده چې تا کبیره طرف ته سیخ کوي، کبیره لار درته لنډ کوي. یعنی زه تاسو ته په وضاحت وایم چې دغه صغایر چې څلور پنځه ورځې یو هفته چټ او خبرې او تلیفوني خبرې وشي، نور بالاخره انسان غورځېږي په دوی په لمن کې. خراب شو، دنیا هم خراب شو، آخرت هم خراب شو. او دوی اکثرا مریضان، ایدز، بد خلک، شراب خور خلک. انما المشرکون نجس، نجس چټل مردار. خیر، نو کبایر کوم گناهان دی؟ کبایر چې یو نفر غلا کوي، دا کبیره ده. یو نفر سود خوری، کبیره ده. یو نفر دروغ وایی، کبیره ده. یو نفر د یتیم مال خوری، کبیره ده. بیا د دې نه نور څه شی ده ما تاسو ته ویل چې فواحش ده. فواحش هغه گناه ده چې خدا ناخواسته انسان ده لوی فحشا او زنا ته ځان برابر کی، دا فواحش ده. نور شراب خوړل په فواحشو کې ده. وای ولی؟ وای چې که یو نفر شراب وخوړل، خود به خود بیا دا بل کار هم کوي، دا هم په فواحش کې ده. دا هم گناه ده، هم د انسان عزت و آبرو ته تماس نیسی، د دې په خاطر دې ته فواحش وای. گناه خدا کنه اوس ګوري، ورشي خپل کلی و کور کې یو نفر چې قتل کړی، لا وای باتور سړی ده، راشه دلته کینه، اگر چې کبیره گناه ده. خو یو نفر چې زنای کړی و ټول وره و دا بیر چټی کار کنه، ځکه چې هم گناه کړی ده،
هم نور څه شي هم د عزت آبرو دی او نفس د مسلمان په عزت آبرو باندې ټوک کړای وای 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 مسلمان څوک دی وای المؤمنو حدیث شریف ده المؤمنو من یأمنه الناس فی دمه و عرضه مسلمان هغه څوک ده چې هر مسلمان د هغه نه مطمئنی چې ما نه وژنی او د هغه نه مطمئنی چې زما عزت آبرو باندې لوبې نه کوي دا مؤمن هر مؤمن چې د بل مؤمن وینه پسې تګی هر مؤمن چې د بل مؤمن آبرو و عزت پسې ګرځي وای دا مؤمن المؤمن ما یأمنه الناس فی دمه و عرضه ډیر لوی ګناه ده ډیر لوی ګناه ده او شپږ شیان ده چې نن شپه زه تاسو ته وایم شپږ شیان چې هغه هر یو اکبر الکبایر ده ډیر لوی ګناهونه ده چې ډیر مشکل ده چې انسان توبه د صدق نه ونه باسي چې خدای هغه وبخي څو ګناهونه دي شپږ بیخي په دې کې فکر ونیسئ بیخي په دې کې فکر ونیسئ څو ګناهونه دي ځوانانو شپږ خیر اوسې اول دا ده چې انسان د خدای د رحمت نه مایوس شي داسې د خدای د رحمت نه مایوس شي چې دا ګناه مې کړی دا مې کړی قمار زنا شراب دروغ مال یتیم سود ټول مې خوړلی قتل نور مې خدای نه بخي نور راځه په همدې کې روان شه دا مایوسي ډیر لوی ګناه ده دا مایوسي ډیر لوی هیڅ وخت مایوس مه کیږئ ولا تقنتو من رحمت الله د خدای رحمت نه مه مایوس کیږئ څومره چې ګناه م کړی ده بیرته راشئ خدای منی په صدق توبه وکړئ مایوس ونه شئ ما څه شی درته وویل چې در پس له شرک نه دغه عظیم ګناه ده چې انسان مایوس شي ولا یو نفر وایي که نه چې سړی مې ووژل دا څه کبیره ګور د یتیم مال مې وخوړل د بیمه مال مې وخوړل زنا مې وکړ شراب مې وخوړل قمار دروغ سود آدم کشی منافقت جنگ چول ټول مې وکړ نور خدای ما نه بخي کله چې نمی بخي نو راش هم دغه ادامه ورکړ خدای وچ نه ولا تقنتو من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جميعا د خدای د رحمت نه مایوس کیږئ ما خدای ټول گناهونه بخي رجوع وکي هغه فارسی کې ډیر یو ښه شعر ده فارسی باندې لږ پوهیږئ وای چې بازا هر آنچه استی بازا گر کافر و گبر و بت پرستی بازا این درگه ما درگه نومیدی نیست صد بار اگر توبه شکستی بازا راشه دادی خدای دروازه ده راشه که سل وار توبه ده مایده کرده بیا راشه دادی نومیدی دروازه نده دادی انسانان دروازه نده چه تا نومید که دادی رب العالمین دروازه ده چه یو صفت رحیم ده بخی رحمان ده بخی رحیم ده میربان ده مایوس بنه کیگی ولا تیأس من روح الله انه لا ییأس من روح الله الا القوم الكافرون د خدای د رحمت نه ناامید کیږئ مه او د خدای د رحمت نه هغه څوک ناامید کیږي چې کافر ده ولې ناامید کیږئ چې استمرار په مایوسیت کې وکړئ دا ډیر عظیم شان ګناه ده دا زمونږ او تاسو د ښه والي په خاطر شریعت دا قانون ای خودلی چې مایوس کیږئ مه گناهگار یاست دا دنیا قانون نده چې زر کال تکلیف و باسه چې یو خطا در نوش وای بندی که چه خطا وکنه رب العالمین خو میزان و اقیم القسط و اقیم الوزن بالقسط ولا تقصر المیزان خدای سره ترازو ده خی گناه دیم سنجه ای بد دیم سنجه چه کمی درون شو وای ورون جان دم که خی درون شو وای بد دیم بخل شو زه دسته نده چه پو دنیا که سل کال عمر دی اتیا کال دی زحمت استلی او یو وارد غلط و کنور بیا محکمی تا دی کشک دسته و چوست دوی اصل مبارک کشکی دردش کال دسته خدمت کرده پا وستی کشکی یو رازی خیانت کرده کشکی وای دی خدای ده قانون دی خدای عدالت ده دی خدای عدالت ده خیا و ولا تیأس من روح الله انه لا ییأس من روح الله الا القوم الكافرون ده خدای ده رحمت نه امید کیږي ما
د خدای د رحمت نه هغه څوک نه امید کیږي چې کافر ده مونږ تاسو الحمدلله مسلمانان الله موجود ده بیا بل حدیث کې راځي چې څومره رب العالمین مونږ تاسو سره ملامت مراعت کوي څومره مونږ باندې رحمت کوي څومره مونږ باندې توجه کوي خیر دوهم خبر داده چې ډیر لوی گناه داده چې انسان همیشه استمرار په گناه کې وکړي گناه وکه گناه وکه گناه وکه او داسې گناهانې وکه چې بالاخره ملایکه مونږ او تاسو باندې مقرر ده کنه هره ورځ راپور لیکي هره ورځ راپور لیکي چې خدای دا بیا گناه وکه خدای بیا دا گناه وکه خدای بیا دا گناه وکه نن غلا وکه نن سود وخوړل نن کنزلې وکه نن د پلار مور عاق شو د پلار مور احترام ونه کړ نن دروغ وویل نن مکتب ته لاړ نه دا ټول هره ورځ بیا وایي دلته د خدای او دغه بنده ترمنځ نور څه حیا نه پاتې کیږي دا ډېر چټي بنده یي نو چې هره ورځ استمرار د ګناه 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 یو خیر کار نه کوي همیشه مداومت په یو ګناه مه کوئ یو ګناه درنه خطا وخوړه خدای ناخواسته خدای ناخواسته خدای ناخواسته یو شپه یو نفر خطا شو دسکو ته لاړ نو سبای شپه مزه کنه بل سبای شپه مزه کنه دا خو بیا خدای سره جنگ نکنه خدای در توای مزه تا زی یه وارد شیطان ملامت شد زی یه وارد تا شیطان بوده بل وارستا نفس ملامت شد دا درین وار سوک ملامت دا سلورم شما سوک خود تو ملامت چیزی کنه یه وار چرای و الله توبه نور نزم خراب کسان سره مگرزی یه وار چو گرزی خیلی دو هم وار خو مگرزی در اون وار خو مگرزی عمری خراب کسان سره گرزم دا خود شیطان کار نده دا خود استا کار ده یه وارد شیطان دو وارد شیطان تو عمری روانه اصرار پو گناه یعنی استمرار همیشه دائم گناهان متکرار اول او دریم چه گناه ایس و خوالکه مبوله دست فکر مکوی چه گناه ورکه ده گناه که ورکه همی که دیشی دی خدای پنست عظیمی و تحسبونه هینن و هو عند الله عظیم تاسو فکر کوي چې دا ولکه یې ګناه ده مګر هغه د خدای په حضور کې ډېر لوی ګناه یې ولې ولکه یې ونه بولئ وایي چې ولکه یې وبولل ګناه بیا تاسو د خدای د عذاب نه ځان په امان ګڼئ چې زه ولکه یې ګناه ده زه ولکه یې ګناه دا خدای په دې کې څه وایي ده بیا څه وایي خدای پاک ولا یأمن مکر الله الا القوم الخاسرون ولا یأمن مکر الله الا القوم الخاسرون وایي هغه کسان چې ډېر په تاوان کې ده هم په دنیا کې هم په آخرت کې هغوی وایي چې زه په دې کې خدای څه شی نه وایي په دې کې خدای څه شی نه وایي ولا یأمنو په امان نه ګڼي هیڅوک ځان د خدای د عذاب نه مګر د خدای د عذاب نه د خدای د گرفت نه هیڅوک وایي ځان په امان و نه ګڼي مګر هغه سان ځان په امان ګڼي چې خاسر ده ګناهګاران دي او دوی حتما د خدای د طرفه په آخرت او په دنیا کې معذب کیږي دا لسره وایم دا مې ښه ونه ویل ولا یأمن مکر الله الا القوم الخاسرون هیڅوک وایي ځان په امان فکر ونه کړي چې خدای دای معذب کوي نه هر څوک چې فکر کوي چې خدای ما عذاب کوي نه ما سره حساب کوي نه دا ګمراه خلک دي دا خاسرون په خساره کې دي په تاوان کې دي هم په دنیا هم په آخره دا څو شو درې سلورم کوم د مسلمانانو لا اله الا الله لا اله الا